ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د مایکروسافت ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د لسمې ورځې د درس دوهمې برخې ته ښه راغلاست. نن دوستانو په نیټورک ډیز او نیټورک ډیز INTL فنکشن باندې کار کوو. دې نه مخکې چې په دې فنکشن باندې زه تاسو ته پریکټیکل کار وکړم راځم اول په د دې فنکشنو په سینټیکس باندې تاسو سره زه خبرې کوم. نیټورک ډیز لکه چې د نوم نه معلومیږي د درې لغتونو څخه جوړه شوې ده. یو نیټ دی، بل ورک دی، بل ډیز دی، یعنی نیټ ورک ډیز خالص کاري ورځې. که چیرې موږ وغواړو چې د دوه تاریخونو ترمنځ خالص کاري ورځې معلوم کړو نو موږ د دې فنکشن څخه کار اخلو. کله چې دا فنکشن موږ استعمالو په مایکروسافت ایکسل کې د شنبې او یک شنبې ورځې چې دی کمپیوټر په رخصتۍ کې حسابوي، مایکروسافت ایکسل هغه په رخصتۍ کې حسابوي. فرض مثال ما اول تاریخ باندې د نهمې میاشتې په اول تاریخ باندې کار شروع کړ تر د نهمې میاشتې لسم تاریخ پورې. په دې کې چې کمی ورځې شنبه او یک شنبه راځي هغه کمپیوټر په کاري ورځو کې نه حسابوي ځکه هغه رخصتي ده. دلته هم لیکلی دي Network days returns the number of whole working days between two dates. Working days exclude weekends and any dates identified in holidays. کله چې دا فنکشن استعمالو یو خو د شنبې او یک شنبې ورځ کمپیوټر هغه ایکسکلود کوي، هغه په کاري ورځو کې نه حسابوي. بل کوم رخصتیانې چې تاسو لرئ په خپل ملک یعنی پبلک هالیډیز دغه رخصتیانې هم دلته تاسو کولی شئ مشخص کړئ، هغه رخصتیانې هم په کاري ورځو کې مایکروسافت ایکسل نه حسابوي. او د دې هغه سینټیکس چې دی سټرکچر د استعمال چې دی داسې دی چې اول به تاسو مساوي ولیکئ، دغه نه وروسته به نیټورک ډیز ولیکئ، قوس به شروع کړئ، سټارټ ډیټ به انتخاب کړئ، کاما اینډ ډیټ به انتخاب کړئ. که چیرې نورې رخصتیانې نه لرئ قوس به بند کړئ، انټر به کلیک کړئ، تاسو ته به نتیجه وښیي. که چیرې نورې رخصتیانې هم لرئ نو هغه نه وروسته به تاسو کاما ولیکئ، هالیډیز به رخصتیانې به مشخص کړئ او قوس به بند کړئ، انټر به کلیک کړئ، موږ ته مکمل کاري ورځې ښیي، البته خالص کاري ورځې. اوس راځم مایکروسافت ایکسل خلاصومه. غواړم تاسو سره پریکټیکل په دې فنکشن باندې کار وکړم. راځم دلته لیکم چې پروجیکټ نیم، پروجیکټ سټارټ ډیټ او پروجیکټ اینډ ډیټ، پروجیکټ نیټ ورکینګ ډیز. دلته راغلم لیکم چې د مثال په تور ما مونږ یو پروژه واخیستله، کویک بوک ټریننګ ټو MOF سټاف. وزارت مالی یو پروژه اعلان کړه او هغه پروژه د کویک بوک ټریننګ د وزارت مالی کارمندانو ته. مونږ دا پروژه کې برنده شو، دا مونږ واخیستله. د دې پروژې شروع چې وه د اول تاریخ نه دا پروژه شروع د نهمې میاشتې په اول تاریخ 2020 باندې دا پروژه شروع شوه. همدغه اوس میاشت نیسو، نهمه میاشت، او دا پروژه تقریبا ختمه شوه د نهمې میاشتې په 11 تاریخ 2020 باندې. نو اوس که چیرې موږ وغواړو چې معلوم کړو په دې پروژه کې هغه خالص کاري ورځې څو دي، دې نه مخکې چې زه فنکشن استعمال کړم راځم دلته دې تاریخ ته تاسو ته منول زه دا حسابوم چې څو ورځې کېږي. وګورئ زموږ پروژه په اول تاریخ د سپټمبر په اول تاریخ د نهمې میاشتې په اول تاریخ باندې شروع شوې وه. دې نه ونیسه تر 11 تاریخ پورې موږ حساب کوو چې څو ورځې کېږي. راځم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ورځې شوې. صحیح ده. د دې تاریخ نه واخله دې تاریخه پورې وګوره څو دانې شنبې او یک شنبې تکرار شوي دي. شنبه دا ده او یک شنبه 5 تاریخ راځي او یک شنبه 6 تاریخ راځي. بل شنبه او یک شنبه نه ده تکرار شوی. په دې معنی چې د دې
اول نه واخله تر 11 تاریخ پورې د دې ورځو نه 2 ورځې کمپیوټر منفي کوي که چیرې موږ نیټورک ډیز فنکشن استعمال کو ځکه په دې فنکشن کې شنبه او یکشنبه دا په ویکینډز کې حسابېږي او ویکینډز چې دي هغه رخصتیانې دي او هغه کمپیوټر نه کالکولیټ کوي. نو زه راځم دلته لیکم مساوي نیټورک ډیز قوس شروع سټارټ ډیټ انتخابوم کاما ان ډیټ انتخابوم او دغه نه وروسته قوس بندوم ځکه موږ منول نور رخصتیانې نه لرو. انټر باندې کلیک کلم چې تاسو په انټر باندې کلیک وکړو دلته دا جواب چې تاسو ګورئ موږ ته په تاریخ کې دلته راځم دا فارمټ موږ بدل شوی دی جنرال انتخابوم. کلم چې جنرال انتخاب کوم ته وي تاسو دغه تاریخ نه واخله دغه تاریخ پورې خالص کاري ورځې چې دي 9 ورځې دي تاسو فکس 9 ورځې په دفتر کې کار کړی دی. دلته تاسو بیا هم حساب کې وګورئ 1 2 3 4 5 شپږ 8 9 10 11 چې 2 لاړ چې څو پاتې کېږي 9 ورځې. نو 9 ورځې مونږ په دې پروژه کې خاص کار کړی دی. نو دا یو مثال که چیرې داسې یو حالات سره تاسو مخامخ کیږي چې علاوه د دې نه چې تاسو دغه علاوه د 2 ورځو رخصتي نه چې د شنبې او یکشنبې ده تاسو که نور رخصتیانې لرئ مثلا زه لیکم هالیډیز بیا دغه مې کاپي کړه دلته مې پیسټ کړ او دلته لیکم چې نیټ ورکینګ ډیز دې تاریخ نه واخله دې تاریخ پورې د دې تاریخ ترمنځ د 9 میاشتې 2 تاریخ 2020 دا هم یو رخصتي وه. په همدې شکل باندې د 9 میاشتې 10 تاریخ 2020 دا هم رخصتي وه. یعنی علاوه د 2 ورځو رخصتي نه چې شنبه او یکشنبه د موږ 2 ورځې نور هم رخصتي درلودله. نو اوس که چیرې تاسو وغواړئ چې دا معلوم کړئ چې خالص کاري ورځې زموږ څو دي بیا راځم لیکم مساوي نیټورک ډیز دغه نه وروسته قوس شروع سټارټ ډیټ انتخابوم کاما ان ډیټ انتخابوم بیا په همدې شکل باندې کاما رخصتیانې انتخابوم. رخصتیانې چې که یو دانه کلیک به وکړئ داسې که ډېرې سلیکټ به یې کړئ داسې او دغه نه وروسته به قوس بند کړئ. نو تاسو وګورئ په دې تاریخ کې چې موږ سره صرف هغه شنبه او یکشنبه رخصتي وه موږ ته 9 ورځې جواب راوویسته چې تاسو خالص کاري ورځې څو دي 9 یعنی خاص 9 ورځې تاسو کار کړی په دې پروژه کې. دلته 2 نورې رخصتیانې هم اضافه شوې باید جواب څو راشي موږ ته دلته 2 ورځې راشي ځکه چې د 9 نه 2 منفي څو پاتې کېږي 2 پاتې کېږي چې کله زه انټر کلیک کوم ما ته وایي تاسو په دې پروژه کې 2 ورځې خاص کار کړی دی. دا موږ سره د نیټورک ډیز فنکشن د استعمال طریقه. راځو دغه نه وروسته بله فنکشن چې موږ سره ده نیټورک ډیز نقطه INTL فنکشن ده. دا دواړه فنکشن چې دي په حقیقت کې یو شی دي. تفاوت دا دی د دې دواړو ترمنځ که تاسو پام کړئ دلته په دې فنکشن کې موږ سره د ویکینډز چې دی هغه په هفته کې چې 2 ورځې رخصتي ده هغه شنبه او یکشنبه ده. دا مثلا په اروپایي ملکونو کې یا په مثلا امریکایي ملکونو کې دا د شنبې یکشنبې په ورځ باندې رخصتي. په افغانستان کې یا نور اسلامي ملکونو کې تاسو پام کړئ د جمعې په ورځ رخصتي. نو که چیرې تاسو وغواړئ چې د جمعې ورځ موږ ته رخصتي حساب کړي یا مثلا د پنجشنبې ورځ د جمعې په ورځ رخصتي حساب کړي نو په داسې حالات کې موږ تاسو د نیټورک ډیز ډاټ INTL فنکشن څخه استفاده کوو ځکه په دې فنکشن کې یو سهولت چې موجود دی هغه دا دی چې موږ ته چانس راکوي چې موږ انتخاب کوو چې زموږ په ملک کې ویکینډز یا د هفتې رخصتي په کومه ورځ باندې ده د جمعې په ورځ ده د پنجشنبې په ورځ ده هغه موږ منول انتخابوو دغه نه وروسته موږ ته کالکولیشن کوي. خو دې نه مخکې چې زه کار شروع کوم راځم دلته دا سنټکس یې تاسو ته زه ښیم چې څنګه کار کوي او څه کار کوي. نیټورک ډیز ډاټ INTL فنکشن چې ده ریټرن د نمبر اف هول ورک ډیز بټوین 2 ډیټس د 2 تاریخونو ترمنځ هغه مکمل کاري ورځې چې دي هغه موږ ته ښیي. ویکینډز کین بی ادر دین سیټرډے اینډ سنډے لکه څنګه چې ما تاسو ته ویلي دا فنکشن دې لپاره موږ استعمالو که چیرې تاسو غواړئ چې د شنبې او یکشنبې نه بغیر ستاسو په هفته کې بله ورځ ستاسو په ملک کې رخصتي مثلا جمعې ورځ پنجشنبې ورځ نو موږ دې نه استفاده کوو. Working days exclude weekends and any dates identified in holidays. کله چې دا فنکشن تاسو استعمالوي یو
ویکینډز کوم رخصتي چې ده هغه هم اکسکلوډ کوي، منفي کوي د دوه تاریخونو څخه، د شروع تاریخ نه د ختم تاریخ پورې. او په همدې شکل باندې چې کوم رخصتیانو تاسو خپله ورته انتخابوئ یعنې پبلیک هالیډیز چې دي هغه هم منفي کوي. نو زه راځم څه کوم، دا منیمایز کوم، دلته پریکټیکل تاسو ته زه کار کوم. راځم لیکم پروجیکټ نیم، پروجیکټ start date او دغه نه وروسته لیکم پروجیکټ end date او دغه نه وروسته لیکم پروجیکټ networking days یا network days. لکه څنګه چې ما بره ذکر کړ، زه دلته بیا لیکم موږ یو پروژه واخیستله، دغه پروژې نوم و کویک بوک ټریننګ ټو MOF سټاف. دا پروژه شروع شوه د 9مې میاشتې اول تاریخ 2020 باندې او ختمه شوه د 9مې میاشتې 11 تاریخ 2020 باندې. اوس که چیرې موږ وغواړو چې معلوم کو په دې پروژه کې موږ خاص څو ورځې کار کړی، هغه خالص کاري ورځې د دې پروژې څو دي، راځو لیکو مساوي networking یا network days نقطه INTL دا اخلو دی پیدا او قوس شروع دغه نه وروسته سټارټ ډیټ انتخابو کاما end date انتخابو. نور هالیډیز اضافه نور رخصتیان نه لرو او نه غواړو چې محاسبه کو، ځکه یو مثال کې داسې کار کوم، بل مثال کې بیا تاسو ته په بل شکل کار کوم. دغه نه وروسته قوس بندوم، قوس مې بند کو وبخئ، دغه نه وروسته قوس نه بندوم. دلته وګورئ تاسو چې کله سټارټ ډیټ end date انتخاب کو، دغه نه وروسته موږ ته وایي چې کله چې بیا کامه ولیکو موږ ته ویکینډز موږ نه پوښتنه کوي چې ستاسو په ملک کې په کومه ورځ باندې کومه ورځ د هفتې رخصتي یا تاسو کومه ورځ د هفتې رخصتي حسابوئ. زه ورته وایم چې زموږ په ملک کې یا موږ چې غواړو د هفتې په اساس رخصتي حساب کو هغه فرایډې ده، یعنې زموږ ملک کې د جمعې په ورځ باندې رخصتي، بله رخصتي نه. نو قوس بندو، کله چې قوس بند کو تاسو وګورئ په دې دلته چې کله موږ دا نیټورک ډیز فنکشن استعمال کړو موږ ته 9 ورځې کاري وښودلی، دلته به موږ ته 10 ورځې کاري ښیي، ځکه دلته خو موږ منول انتخاب کړو چې زموږ په ملک کې د جمعې په ورځ باندې رخصتي، د شنبې او یکشنبې په ورځ باندې رخصتي نه، هلته 2 ورځې رخصتي وه، دلته 1 ورځ رخصتي ده. نو کله چې د 11 نه یو لاړ شي څو پاتې کېږي؟ 10 پاتې کېږي. نو ما ته وایي چې ستاسو ټول کاري ورځې څو دي؟ 9. دلته موږ ته 9 وښودلی، نو پیږم چې دا 9 څنګه وښودلی. networkdays.intl صحیح ده. دغه نه وروسته سټارټ ډیټ او دغه نه وروسته end date او دغه نه وروسته ویکینډز، دا موږ ورته انتخاب کوو. ویکینډز موږ څه شی انتخاب کړو؟ زه بیا ګورم یو ځل. ویکینډز زموږ څه شی و؟ ویکینډز زموږ فرایډې و، فرایډې چې و انټر کلیک کوو. نو تاسو وګورئ ولې 9 راغی. دلته زه راځم تاریخ ګورم، حتما 2 جمعې تکرار شوي په دې تاریخ کې. زموږ کار پروژه شروع شو په اول تاریخ باندې، ختمه شوه په 11 تاریخ باندې. وګورئ څو جمعې په دې کې تکرار شوي دي. دلته یو جمعه خو په 4 تاریخ باندې راغله، بله جمعه چې دی په 11 تاریخ باندې راغلې ده، یعنې 2 جمعې تکرار شوې. دلته متوجه یاستئ؟ دې تاریخ نه واخله دې تاریخ پورې 2 جمعې راغلي، نو ځکه چې دی ما ته جواب دغه غوندې وښوده. 2 جمعې چې راغلې نو 2 ورځې موږ رخصتي شوې ده، دلته هم 2 ورځې رخصتي شوې وه، شنبې او یکشنبې وه، دلته چې دی 2 ورځې جمعې راغلي تکرار شوي. په دې خاطر باندې که چیرې زه 10 تاریخ ورته ونیسم، 10 تاریخ چې ونیسم ما ته وګورئ بیا هم 9 ورځې راوړي. ولې 9 ورځې راوړي؟ ځکه چې 10 ورځې تاسو پروژې دوام کړی او د دې 10 ورځو ترمنځ یو ورځ چې جمعه ده هغه رخصتي راغلې ده. متوجه یاستئ ورته؟ نو دا د نیټورک ډیز او نیټورک ډیز نقطه INTL د فنکشن ترمنځ تفاوت. دوستانو که چیرې بیا هم ستاسو سر په دې فنکشنو باندې نه خلاص شوی، ذهن هم خلاص شوی نه، تاسو کولی شئ دا زما د یوټیوب چینل چې دی د دغه ویډیو چې زه هلته اپلوډ کوم دغه لاندې خپل کومنټ یا خپل په کومنټ کې خپل نظر تاسو ما سره شریک کړئ. بل مثال کې زه نور هالیډیز هم حسابوم ورته. مثلا دغه ټول ما کاپي که مکمل داسې دا مې کاپي که دلته راځم دا پیسټ کوم. دا مې چې کله پیسټ کوم دا ځل څه کوم؟ دا کاري ورځې کموم. اول تاریخ باندې زموږ پروژه شروع شوې وه تر 5 تاریخ پورې، صحیح ده، 5 تاریخ پورې. نو یعنې د دغه تاریخ نه واخله تر 5 شنبې پورې زموږ پروژې دوام کړی که ستاسو پام کړی. او علاوه د دې نه مونږ یو ورځ بله رخصتي هم وکړه،
یو پبلک هالیډیز وه د نهمې میاشتې په 6 تاریخ 2020 باندې موږ یو رخصتي وکړه. اوس که چیرې موږ وغواړو چې معلوم کو دې پروژه کې موږ خاص څو ورځې کار کړی، لازم لیکم مساوي networkdays.intl انتخابوم، ځکه ویکینډز چې دی هغه د هفتې رخصتي هغه مانول موږ انتخابو. اول به سټارټ ډیټ ته انتخاب کړئ، دغه نه وروسته به انډ ډیټ انتخاب کړئ، دغه نه وروسته به تاسو ویکینډز انتخاب کړئ. په کوم ورځ باندې ستاسو په ملک رخصتي ده، زه ورته وایم چې د فرایډې اونلی، جمعې په ورځ رخصتي ده، او دغه نه وروسته بیا کامل کومه هولیډیز انتخابوم، دا ورته انتخابوم. قوس بندوم چې کله زه قوس بند کوم انټر باندې کلیک کوم، تاسو وګورئ ما ته وایي تاسو په دې پروژه کې چې شروع تاریخ یې اول و د نهمې میاشتې ختم یې 4 ورځې کار کړی دی. ځکه چې په دې 15 ورځو کې یو خو د جمعې ورځ خپله رخصتي په 2 تاریخ باندې تاسو رخصتي کړې، نو 15 نه چې 5 تاریخ باندې 2 تاریخ باندې تاسو رخصتي کړې ده، نو یو ورځ دا شو، شپږ ورځ په 4 تاریخ باندې ختم شوې ده. صحیح ده؟ په اول نه واخله تر 4 تاریخ پورې 4 تاریخ پورې زمونږ پروژه وه او 2 ورځې موږ رخصتي کړې ده. یو جمعې ورځ عمومي رخصت و، ویکینډ دی، او بل 2 تاریخ باندې موږ خپل رخصتي کړې وه. دوه چې د 4 نه لاړ شي څو پاتې کېږي؟ بخښنه غواړم، بیا ډېر زیات وبښئ، دلته زه بیا هم کنفیوز شمه. دلته که تاسو پام کړی دی موږ دغه رخصتي غلطه حساب کړه، دا به زه لیکم ورته دویم، دا ما دویم اس لیکله خو دلته 4 شوې ده. اوس ما ته جواب صحیح راکوي. وګورئ په اول تاریخ د نهمې میاشتې موږ پروژه شروع کړې وه، 5 تاریخ د نهمې میاشتې ختم شوه، او د نهمې میاشتې په 2 تاریخ موږ یو رخصتي وکړه. نو یو نه 15 پورې څو ورځې کېږي؟ 15 ورځې کېږي. 2 ورځې رخصتي شوه، یو خو ویکینډ شو، د جمعې ورځ رخصتي وه، بل ورځ تاسو رخصتي وکړه. 15 نه چې 2 لاړ شي څو پاتې کېږي؟ 3. مخکې ولې موږ ته جواب غلط وښوده؟ ځکه چې موږ شروع تاریخ اول دی، ختم تاریخ 5 دی، رخصتي په بل تاریخ 4 باندې کړی و، نو 4 خو نه حسابېږي ځکه دا ویتن زموږ پروجیکټ ډیوریشن نه دی. نو په دې خاطر باندې هغه مثال پخوانی چې و هغه لږ ګډوډ غوندې و. نو دا و دوستانو زموږ د نن ورځې درس. ګرچې درس کیدای شي دا فنکشن تاسو ته لږ ذره سختې تمام شي، خو خیر که پریکټس وکړئ انشاءالله، پریکټس سره ستاسو هغه زده کړه چې دی لا هم زیاتېږي. تاسو کولی شئ چې پریکټس وکړئ په دې باندې تر څو تاسو دا فنکشن ښه نه ښه شکل باندې یاد کړئ. که بیا هم کوم سوال لرئ کولی شئ زما د فیسبوک د صفحې د طریق نه او د یوټیوب د چینل طریق نه ما سره تاسو خپل سوالونه شریک کړئ.